The Pakistan Muslim League no Naib Sadre Maryam Nawaz num the ECL na visal lapara Lahore High Court ke darkhwas. Panam December samat lapara mukarrar. Zama da plar sehat kharab de waqt ke zama hum da ghasra usedal zaruri di. Zama baghair maujood gai ke Nawaz Sharif sakh dabao de. Agata da timardare zarurat de darkhwas ke istida. Pai mat de shpag hafto lapara bahar mulk ta datlo ijazat rakhle shi. د نواز شریف زامن د بیمار پلار تپوس لپاره پاکستان ته نه دی راغلی او اوسی لور د هغه تپوس لپاره بهر ملک تلل غواړي د پی ټی آی رهنما سینیټر فیصل جاوید وینا وایي پکار دا چې مریم نواز واپس جیل ته ولېږلی شي هغې د نواز شریف عیادت لپاره ضمانت اغوستی وو الازیزیا ریفرنس کیس کې د پخوانی وزیر اعظم نواز شریف اپیل په 13 دسمبر سماعت لپاره مقرر د اسلام آباد های کورټ رجسٹرار آفس لخوا کاز لیست جاری د کیس سماعت با جسټس عامر فاروق او په جسټس محسن اختر مشتمل ډیویژن بنچ کوي لاهور احتساب عدالت کې د نون لیگ صدر شہباز شریف او داغه خاندان خلاف د اساسو منجمد کولو په درخواست سماعت نیب چارواکو د عدالت په حکم د شہباز شریف او داغه د خاندان د اساسو تفصیلات پیش عدالت د کیس سماعت د روانې میاشت لسمې نیټې پورې ځنډولې د پخوانی وزیر اعظم نواز شریف د لندن برج هسپتال کې چیک اپ د نواز شریف ذاتی معالج ډاکټر عدنان تفصیل ویلو نه انکار د پخوانی وزیر اعظم برج هسپتال کې دوه ګنټې معاینه شوې د نواز شریف صحت بحالی کې به وخت لګي د ډاکټر عدنان وینا لندن کې د نون لیگ صدر شہباز شریف په مشرۍ کې د پاکستان مسلم لیگ نون د مشرانو اهم اجلاس اجلاس کې د پارلیمنت دننه په بدلون او احتجاجي تحریک چلولو د خیالاتو بدلون اجلاس کې د آیا صادق مریم اورنگزیب سینیٹر پرویز رشید خواجہ سیف اسحاق ڈار امیر مقام او نور مشرانو لخوا شرکت دا خلک کاروبار کوي او سیاست لپاره ملک ته واپس راځي چې کله د حکومت نه بهر شي نو خپله بیانیه جوړ کړي بیا د ملک نه بهر لاړ شي نون لیگی مشران دې د خپل 50 کالو دور حساب ورکړي د اطلاعاتو لپاره د وزیر اعظم مشیر فردوس عاشق اوان په شہباز شریف سخت تنقید وایي شہباز شریف دې د خاندان سره ملک ته واپس راشي عدالتونو کې د خپل حساب ورکړي د پخوانی صدر آصف علی زرداری لپاره نوی میډیکل بورډ تشکیل نوی میډیکل بورډ مشریبا ډاکټر شجی صدیقی کوي ډاکټر ساجد ډاکټر نذیر او ډاکټر مظہر بادشاہ هم میډیکل بورډ کې شامل میډیکل بورډ بعد عدالتی حکم پر رڼا کې د ډاکټر آصف نه هم مشوره اخلي نیب لخوا د ڈی پی سپیکر سلیم مانوی والا د طلب کولو د خبرونو تردید په میډیا چلی دن کی ټول خبرونه بی بنیاد دي د نیب لخوا اعلامیه جاری وای میډیا دې د خبر نشر کولو نه وړاندې د نیب ترجمان نه د خبر تصدیق کوي د بی بنیاد او غلط خبرونو ورکولو نه دی ډډه وکړي شي جو بھی پیسری میں کہہ رہا ہوں یہ ہم نے متفقہ طور پر جو گورنمنٹ اور اپوزیشن کی جو لیڈرشپ اس کے ساتھ بیٹھ کے ہم نے فیصلہ کیا ہے ان شاء اللہ تعالیٰ اتار چڑھاؤ تو ہوتا رہتا ہے سیاست میں تو اسمبلی تو ڈیفینیٹلی ڈسکشن بھی ہوتی ہے تنقید بھی ہوتی ہے اور وہ تو ایک الگ چیز ہے دا قومی اسمبلی اسپیکر اسد کے سروائی دا پروڈکشن آرڈر پاڑا پما ہز دباؤ نشتا دا پارلیمنٹ بالا دستی قائم اول زما ذمہ واری دا زما پا دور کی دا ٹولن زیاد پروڈکشن آرڈر جاری شوی دی دا الیکشن کمیشن پما ملا دا آئینی بحران ہز خطر نشتا راتون کے ہفتے کے بعد آج ٹول معاملات حل شی دا سائنس او ٹیکنالوجی وفاقی وزیر فواد چودھری خلاف سپریم کورٹ کے دن اہل آئینی درخواست جمع درخواست دا ملک ریاض پیسو معاملے ہوارے دو رستو دا فواد چودھری پر بیان جمع کرے شوے فواد چودھری غلط بیانی کرے دا او دروغ ویل والا دا اسمبلی ممبر نشکی دے ترسو فیصله نوی راغلی تر هغه دی فواد چودری د سوکینا لری کړی شي د درخواست متن
نالائق نااہل او سلیکٹڈ وزیر اعظم دا ملک معیشت تباہ کرے عوام تا دا یو کروڑ نوکریانو امیدو ولی اس نا امید شوی دا پیپلز پارٹی چیئرمین بلاول بھٹو دستوری توینا وائی دا معیشت خراب حالاتو باوجود سندھ کے میگا پروجیکٹس جوڑ شوی دا پنجاب وزیر اعلیٰ دے ہم خپل منصوبے اخائی وزیر اعظم عمران خان تا د ولس د مسلو احساس نشتا عمران خان صرف دا پوزیشن ختمولو پر ایجنڈا روان دی دا پوزیشن رہنما شہباز شریف لندن کی میڈیا سر خبریں اور دا پوزیشن خلاف کوششوں نہ با ہے اس کل ہم کامیاب نشی وزیر اعظم بہم عمران خان وی اپوزیشن دے ہم دا سی گزارو اکڑی دا چیف الیکشن کمشنر پنوم دا حکومت تو اپوزیشن مثبت رد عمل مخ تراغلے ڈیر ضربہ پنوم اتفاق اکڑی شی دا سائنس او دا ٹیکنالوجی وفاقی وزیر فواد چودھری وینا پی شہباز شریف دازل باہر تلے چرتلس پنزل لسکالا پس با واپس رازی وزیر اعظم عمران خان دا کام لپارا یو عذاب جوڑ شوے عمران خان ہر اورس پا غریب الس دا گرانے بم غرزوی پنزلس میاش راسی پا ملک نالائق او نا اہل حکمرانان مسلط دی دا مسلم لیگ نون ترجمانی مریم اورنگزیب پا وزیر اعظم عمران خان سخت تنقید وائی موجودہ حکومت دولس زرا اربا تاریخی قرض آغستے مولانا فضل الرحمان با ویل چې وزیر اعظم د استعفا نه بغیر به واپس نه ځي اوس دی وښایي چې د وزیر اعظم استعفا کم ده د ریلوے وفاقی وزیر شیخ رشید په مولانا فضل الرحمان سخت تنقید وایي مولانا فضل الرحمان دا هم ویلي چې د دسمبر میاشت کې به ډیر سکیږي خدای نو ویلي چې د کوم کال په دسمبر کې وکیږي دا ملک معیشت د نور په لاسونه کې دی نیازی صاحب د ملک اساسی په نیلام گر کې د خرڅولو سازش کوي د پیپلز پارٹی غړی پلوشا خان په وزیر اعظم سخت تنقید وای بلاول بھٹو زرداری د جمهوریت دښمنانو په زړونو کې غشی دی اور پاکستان ایک دلدل میں اب پنس گیا ہے اور 22 کروڑ عوام جو اس وقت مہنگائی اور بے روزگاری اور بد امنی کے کوڑے ان کے سر پر برسائے جا رہے ہیں حیران پریشان کڑے ہیں ان لوگوں کو راستہ بتانا آپ نوجوانوں کا کام ہے دا کام اصلی سرمایہ دا برباد ولو کوشش شوے موجودہ حکومت لخوا ورستر بل ملک گرانے کے اضافہ روانہ دا دا جماعت اسلامی امیر سراج الحق دستوری تا خطاب وائی کرکٹ کی مہارت لرن کی وزیر اعظم لخوا دا کرکٹ ٹیم ہم ٹیک نکڑے شو کسی پر انہوں نے تفتیشی عمل کے لیے ان کو جیلوں میں ڈالا ہے کسی کو انہوں نے پوچھا ہے کسی کا تو کیس سیٹل ہو گیا بنی گلا سیٹل ہوا ہے اب ڈی آر ٹی جیسا پاکستان میں اس سے بڑا کرپشن کا منصوبہ نظر نہیں آ رہا ہے دا حکومت زینی وزیران نیب دا مختلف و کیسنوں کی مطلوب دی خو یو تن ہم جیل کے نہ دے بندیوان بی آر ٹی دا کرپشن تر ٹولو لو یا منصوبہ دا خو تپوس کول والا ہے سو کم نشتا دا پاکستان پیپلز پارٹی رہنما شیدی رحمان پا حکومت سخت تنقید وائی دا انصاف دا غبرگ معیار سو کم نہ تسلیم ہوئی د تعلیم وفاقی وزیر شفقت محمود وائی د ملک معیشت بہتر اڑخت روان دے د معیشت مضبوطی دو سربا نوکریانے ہم پیدا شی سوانان دے ہاغا تعلیم ترلا سکڑی د کم سرچی نوکریانے پاسانہ ملاوی جی نیپرا لخوا د بجلی کی متنو کی یو زلے بیاد شپگیشتو پیسو فی یونٹ اضافے نوٹیفیکیشن جاری د نوی قیمتونو اطلاق د لومبی دسمبر نه شوې د بجلی قیمتونو کې اضافه جولای نه ستمبر 2019 د بقایا جاتو په مت کې کړی شوې د
د کراچۍ پوش علاقې ډیفنس نه اوه ورځې وړاندې اغوا کړې شوې. دعا منګي خپل کور ته رسېدلې. زری وایي چې د دعا منګي اغواکارانو آزادولو لپاره د هغوی خاندان تاوان ادا کړی. د دعا منګي کورنۍ په آواز پورته کولو د میډیا شکریا هم ادا. وایي کور ته راتلو نه پس د هغې طبیعت بهتر شوی. دنیا په 7th-December د انساني حقونو ورځ مانځي. ولې بھارتی فوج مقبوضہ کشمیر کی د ظلمونو ریکارڈونه ماتوي. کشمیری ولس با د بشری حقونو ورځ د تورې ورځ په توګه مانځي. د کشمیری حریت مشر سید علی گیلانی وینا وایي د متحده قامونو د قراردادونو مطابق د بھارتی ظلم مخنیوی د نړیوال رورولې ذمہواری ده. بھارت لخوا مقبوضہ کشمیر کی د ظلم سلسله جاری. مقبوضہ وادی کی د یو سل پنځویش ورځو راسې کرفیو او لاک ڈاؤن برقرار. د مسلسل کرفیو له وجہ خلک مشکلاتو سره مخ. د کشمیر میډیا سروس وینا وایي وادی کی کاروبار په ټپه ولاړ دی او تعلیمي ادارې بندې دي. د بلوچستان ترقی منصوبو لپاره زموږ موقف مضبوط دی. د 13 آئینی ترمیم لاندې ثبوت ورکړې شوې اختیاراتو نه به فائدہ اخیستلی شي. د بلوچستان وزیر اعلی جام کمال وینا وایي صوبائی حکومت جامع منرل پالیسی متعارف کړي. د خیبر پختونخوا حکومت لخوا ډیجیټلایزیشن طرف ته لوی ګام. د خیبر پختونخوا سلور ضلعو کې د سبزیانو آن لائن منډیانو جوړولو فیصله. اوس به اولس ته سبزیانې او نور خوراکي څیزونه په سرکاري ریټ د کور په درشل ترلاسه کیږي. د نوخار مانګر سره نږدې د ریل ګاډي پیښه کې د دوو ماشومانو په شمول څلور کسان مړه، دوه ماشومان ژوبل. پولیس وایي ریل ګاډي پیښه کې دوه ماشومان د هغوی مور او ماما په حق رسېدلي. دوه ژوبل ماشومان لیډی ریډنګ هسپتال ته منتقل. درې دېرش کاله پس هم کرک کې کوی میدان ته روډ جوړ نه کړی شو. د روډ نشتوالي له وجې د کوی میدان ولس د سختو مشکلاتو سره مخ. سیاسي وګړو موږ سره د روډ د جوړولو وعدې کړي، خو لا تر دې دمه دغه وعدې نه دي پوره شوې. ځایي ولس ګیله من. کوزدر کې مقامي کاشتکارانو ته د سپری او جړی بوټي اهمیت په اړه د آگاهي ورکولو یو ورځنی ورکشاپ پای ته رسېدلې. ورکشاپ کې مقامی زمیندارانو او د زراعت محکمې زمدارانو ګډون کړی. زراعت محکمه د مقامی کاشتکارانو ستونزو حل لپاره عملی ګامونه پورته کوي. ډایریکټر اګریکلچر مراد علی خان ورکشاپ ته خطاب. د جنوبی وزیرستان یو نجی مکتب کې د طالب علمانو لخوا د پخوانی ثقافتي خوراکي سیزنو سټالونه لګول شوي. سټال کې مختلف قسمه پخوانی خوراکي سیزنونه ایښودل شوي. ځایي خلک وایي داسې قسمه خوراکونه اوس په نظر نه راځي او دا قسمه دسترو سره خلک د دې نه خوندونه اخلي. نن په ټوله نړۍ کې د شهري هوا بازی نړیواله ورځ مانځلې شي. د ورځې مانځلو مقصد هوا بازی ته وده ورکول دي. په دې ورځ د جدید دور هوا بازی اهمیت متعلق وګړو ته یاد دهانی کول دي چې نن دور کې هوا بازی څومره اهم ده. د موسمیاتو محکمه وایي راتلونکي سلیریش ګینټو کې به ټول ملک کې موسم اوچ او یخ وي. د بلوچستان په جنوب مغربي سیمو کې په ځینې ځایونو د باران پیشنګوئی. نن هم د ملک زیاتره سیمو کې موسم اوچ او یخو. د ټولو نه کم درجې حرارت سکردو کې منفی 10 درجې سینټي ګریډ ریکارډ. د افغان طالبانو او امریکي ترمنځ امن مذاکرات بیا د شروع کېدو امکان. د افغان امن عمل لپاره د امریکي خصوصي نمائنده زلمی خلیلزاد طالبانو سره مذاکراتو لپاره دوحا ته رسېدلې. زلمی خلیلزاد د کابل دوه ورځنۍ دورې نه پس دوحا ته تللې. د کابل دورې په موقع زلمی خلیلزاد د افغان قیادت سره ملاقاتونه کړي. د افغانستان طالبانو لخوا کندوز کې په دوه پولیسو پوسټونو حمله. پیښه کې لس کسان وژل شوي. مړه شوو کسانو کې پولیس کمانډر هم شامل. جوابی کاروائی کې درې طالبان مړه او یو شمېر جوبل. د پیښې وروسته سیمه کې اپریشن شروع.
عراق کے دو حکومت مخالف مظاہر چیانوں پر کیمپ حملہ پیخہ کی دولس کسان مڑاو یوشمیر جوبل دا عراق سیکیورٹی فورسز کریک ڈاؤن کی تردے دما سلور سوا دیر شو نزیات مظاہرینوں دخپل جوان دلاس ونزل دا پر تشدد مظاہروں نپس دا عراق وزیراعظم لخوا سوورز مخ کی دا مستحفکی دو اعلان ہم شروع فلوریڈا کے دا امریکائی نیوی پر بیس ناتارا ڈزے پیخہ کے سلور کسان مڑا او اوہ جوبل روان ہفتہ کے پا امریکائی فوجی تنصیباتو دا دوائے محملہ دا چین لخوا دا ایران دا ایٹمی مسئلے حقیقی حل لپارا پا مذاکرات زور چین با دا ایران دا ایٹمی مسئلے دا سیاسی حل لپارا دا ٹول فریقین سرکار جاری ساتھی دا چین دا بھارنو چارو وزارت ترجمانے وینا روس او ترکی د نوی روسی ایس سلور سوا میزائل نظام د خرڅولو په معاهده کار شروع کړی روان کال کې ترکی سره ایس سلور سوا میزائل نظام فراهم کولو معاهده کولی شي د روسی چارواکو وینا امریکې د ترکی سره د امریکایي ایف 35 جنگی جهازونو فراهم کولو پروګرام معطل کړی سوچ تھی اس پوری سلیکشن کمیٹی کی اور ٹیم مینجمنٹ کی بھی کہ ہم اس میں کنسسٹنسی چاہتے ہیں ٹیم میں اور بہت زیادہ چینجز نہیں کرنے ایک کنٹینیوٹی ہو تاکہ لڑکوں کو کانفیڈنس آئے اور انٹرنیشنل کرکٹ میں جو پرفارمنسز ہیں یا جو ٹیم کی ریکوائرمنٹس ہیں اس کو وہ پورا کر سکے دا سری لنکا خلاف ٹیسٹ سیریز لپارا دا اکامی کرکٹ ٹیم اعلان دا اکامی ٹیم قیادت با اظہر علی کوی پاکستان کے دا ٹیسٹ کرکٹ بحالی دل دا خوشحالی خبر ادا دا سری لنکا خلاف ٹیسٹ سیریز دیر اہم دی بہترین ٹیم منتخب شوے کمچے با سری لنکا دا شکست ورکوی دا اکامی کرکٹ ٹیم چیف سیلیکٹر مصباح الحق پریس کانفرنس دا سری لنکا خلاف دا ٹیسٹ سیریز لپارا فواد عالم ٹیم کے شامل فواد عالم لسکا لپس ٹیسٹ کرکٹ تا واپس شوے فواد عالم دا افتخار احمد بزہ ٹیم کے شامل دا قومی ٹی ٹوینٹی کرکٹ ٹیم کپتان بابر اعظم دا پاکستان انڈر 19 کرکٹ ٹیم کپتان روہیل نذیر تا مشورے ورکڑی روہیل نذیر باراتن کے میاج دا انڈر 19 ورلڈ کپ کے دا قومی ٹیم قیادت کری انڈر 19 ورلڈ کپ کے با پاکستان خپل رومبے میچ پر 19 جنوری کوي پاکستانی ایتھلیٹ لوبغاڑی ارشد ندیم یو دوی تاریخ په خپل نوم کړی ارشد ندیم ساؤتھ ایشین گیمز کې گولڈ میڈل ګټلو سره د ټوکیو اولمپکس لپاره کوالیفای کړی ارشد ندیم شپږتیا میټر تھرو کولو سره دا میډل په خپل نوم کړی پاکستان لپاره یو بل اعزاز پاکستان ته د کال 2020 ساؤتھ ایشین گیم میزبانی ملاو شوې دا پاکستان اولمپکس ایسوسیشن صدر عارف حسن دا اولمپکس جنڈی وصول کولو لپارا کھٹمنڈو تروان شو پاکستان تا بعد اولمپکس جنڈا پلسم دسمبر دا ساؤتھ ایشینز گیمز پا اختتامی دا سرکی ورکولی شو دا ملک نام تو ناتخوان او دا ماضی مشہور سندرغاڑے جنید جمشید دا دے فانی دنیا نا رخصت کے دو نن درے کال پورا جنید جمشید کال 2018 کے پنن ورز دا جہاز حادثہ کے دا جون دا لاس ونزلو دا چترال نے اسلام آباد تتلون کے جہاز حویلی سیما کے دا پیخ کار شروع پیخا کے 52 کسان پہاک رسیدلو او د لاہور یو مقامی ہوٹل کې د درې ورځې برایډل فیشن ویک شاندار آغاز فیشن ویک کې د پاکستان ډیزاینونو خپل شاندار ملبوسات پیش کړي